بوسنيا وفلسطين كجي واكيوشي دل دام مذهبي انتها قصن دي وطن وجاد پختنو دي وطن هر جماعت کے احتجاجون کے احتجاجون فلسطینی بھائیوں کے ساتھ سانا بسانا کھڑے ہیں دل تبوے پورے جماعت شہید شید پختنو پخاورا جنز سو با قرآن شریفون شہیدان شی بیتو او اویا مسلمانان مانزیان چی دی غب شہیدان شی دی جماعت نا کساب خانا جولا شی اے اوف نا کئی اوف کئی ہوا ہے بھی مندر ہے زمان نا پارا یو دین او بیا ریا نا پارا او دا سکورنگ نا پارا بل دین اترحگری بجادی جنگ کی چسور حلق پا پاکستان و افغانستان کی شہیدان شی دی دوم را پا فلسطین کی ندی شہیدان شی دی پا فلسطین کی تروس اب پوری دا دیر زر خوشا حلق چکن دیا شہیدان شی دی پا پاکستان کی کوبا تلشی ندو پیتو زر و نزیاد حلق چکن دیا دا جنگ کی شہیدان شی دی داشن کا افغانستان کی اوبا تلشی نو پائی کی دا یو لاک او پاگا بیا زر و نزیاد حلق چکن دیا شہیدان شی دی پا میڈیا یا سوشل میڈیا منگو رو دا تول نزیاد پاگ با دا کشمیر و فلسطین دا پارا مجھتی داشن زینی سیاسی دل هم پل زیاست دا پارا احتجاجون کلی و اگوی دا فلسطین جنڈی رو چھتی کلی چاہے وہ کشمیر کے مسلمان ہو کہ چاہے وہ فلسطین کے مسلمان ہو دیبا بتا سونی نے چدی دا پختونخوا کے چسمر انسان وجن لیا کی یا افغانستان کی دیبا دا غی دا پارا تم رغد نہیں پورتا کڑے سمر چدی دا کشمیر او دا فلسطین دا پارا پورتا کنی اچھا خانل تے خبر او کہ فلسطینیانو تے زدل تو کر دے ما بعد اس مکی چولی دی اورن می چولی دا یو رنگی او دانو رشاڑ دا ولی ای ورتوی چ دا بعد از مکہ دا نو دا اسرائیل ولا یہودیانو او دا شاڑ چ کم نے نو دا مسلمانان دا فلسطینیانو او تے دا ولی وے دی من پ گرانو پیسو اخلی مونږه خرسو نو غی چې کوم د خپل زمکه آباد کی پاجا خان ورته وی چې زمکه خپل ولې خرسوي پدې د يهوديانو په بابت کې په زګور کې په تورات کې په انجیل کې او په قران کې ذکر دي چې دا غی کردار وسی غی به دخل تکم رول ادا کوي نو پاجا خان وی چې تاسو ته پته نشته چې دې دلته قبضې لري ولې په خپل زمکه خرسوي مې وته په جواب کې چې مونږ د دې په انتظار یو چې امام مهدی سه برازي اصل سوار لسمه ساده نو امام مهدی سه برازي نو د ټوري دنیا نه زمکه لري د دینه بم والی نو اوس به پیسې والو بیا برلز مکم و پسرک نو بچا خان وته چې بس دې پته مناستي نو خپل ځان بم بیر خپل خاور مم بیر خپل بچی بم بیر دا د زمانه بزرگ بچا خان د فلسطین په خاور غي ته مخ کې نه وي 1924 کې نن دا خبر ثابت شو چې نن د فلسطین کاغی خپل زمکه نه خرڅ کړي او يهوديان ولا زين نه ورکړي نن به دا غي په کور کې چې کم دې دا يلغار نو